دا آشیانی د امراستو د مؤسسه د امراستو لهولو کله نه غونډا ساکال په واشنگټن کې د سویډن په سفارت کې تر سره شو په د غونډه کې د سویډن د سفارت د چورواکو تر څنګه د امریکا د زنو سیاسي چیرو هم ګډون درلود په غونډه کې د آشیانی له خوا د امراستو د ټولهولو تر څنګه په افغانستان کې د زنونو نورو مهم مسالو په اړه هم بحث وشو په افغانستان کې د راکلون کې تاکونو په اړه د امریکا د متحده ایالاتونو سناتور خار 11 چې په دغه غونډه کې حاضر وو په شفاف او عادلانه ټاکنو تاکید وکړ ټاکنې باید منصفانه او عادلانه وي لا سوهنی چې د هر چا لپاره سره شي نو دغه وه وادونو لپاره چې وي نو ولشي چې پاتې دوه سام چې د آزاد او عادلانه ټاکنو زمینی برابرولو لپاره خپل پیسې لګونی او خپل ویني توې کړی وي خغل 11 د افغانستان او امریکا ترمنځ د دوه اړخیزه امنیتي تړون پاړه وویل چې کله چې همدا تړون دی لوی جرګی لخوا تایید شو او په افغانستان کې د نننه عامه ذهنیت په ډېره قوی دی خو ځیته اکړه باور نه لري چې جمهور رئیس احمد کرزای د تړون لاسلیک کړی او هیلات څنګه د کراتلون کې جمهور رئیس بداکار وکړ زه باور نه لرم چې جمهور رئیس کرځای داتلم لاسلیک کړي که زه هم هغه مذاکرې وکړې خو زه ورڅ خلاص پسې یم او هیل نه لرم چې داتلم لاسلیک کړي خو هیل د کراتلون کې جمهور رئیس دا کار ورو پیځ کټولو کاندیدانو په یو شکل نه یو شکل د دې داتلم څخه په لاته لږو کوده خغللیېوان د خپل خبرو په ادامه وویل چې افغانستان یو مستقله یوه دی او کچيري دغه هیواد هر منتخب جمهور رئیس و نه غواړي چې د امریکا حتی لکشمیر زوكونه هم پاتشي زموږ د پاره د منلو وړ خبره ده او موږ به افغانستان څخه ووځو دغراس په دی غونډه کې د سویدن سفیر په کابل کې د خپل یو خبريال دی وژنې پاړه خپګان څنګه کړ خو زیاته کړه چې دا ټول پیخه به هیڅ کله د سویدن او افغانستان ترمنځ اړیکه ونشلوي او سویډن بل افغانستان سره د 2014 سموروسته هم خپل مرستوته دوام ورکړي. هیڅ چا نشته چې نن د سویډن د زیاترو خلکو لپاره یې وغږیږي نو ورځ ده چې زموږ یو تنوعتلې خبريان د خپل دندې د سرکولو په وخت په ليره بیرهماني په کابل کې وو وجه شو. هغه هڅه کوله چې د خلکو سره درته کوتاهو پړه خبري وکړي او بلې دایو جل بیا په هغه خونی او مهم هیوات کې د ستونزو د شتون بیانوی کړي. زادة خپل حکومت پاستازیتو غوایلې شم چې موږ به متحد پادشوچې لا افغانستان سره په ګډه کار وکړو او زموږ قوی سیاسي موتل به لا افغانستان سره دوام ولري په ورته وخت کې د آشیاني دمرستندوي مؤسسې چارواکو هم جمنه وکړه چې په افغانستان کې د هر ډول سیاسي آلات او پروګرامو څخه دوبه خپل حکومت ائدام ورکړي صېر عزیز رحمان د امریکا غا واشنگټن